زمونږ په علاقه کې یو محفلی میلاد کیږي، زما والد ګرامي یو لویه جلسه کوي، نو هغلته مولانا عبدالرازق صاحب زمونږ د والد صاحب مرید دی، نو هغه دیګونه باندې کوي غټ پروګرام یې، نو کور کې خور بی بی د هغه ورته وایي، وی ته هر کال په دیګ مارانو خدمت کې مونږ څه خدمت وکړه، دې میلاد کې مونږ خدمت خو نه دی کړی، نو دې کال کې به دا غوښه او چرګان زه پخوم چې د لاس خدمت وکړم پکې، او دیګونه په دیګ مار پاخه کړه، نو چې کله یې هغه دیګونه پخول نو لاس یې پکې وسوځېد، د دې زنانه لاس پکې اور باندې وسوځېد. یو شپه بعد یو صوفي خوب ګوري، هغه علاقه باندې یو سرک راغلی دی، رحمت للعالمین په دې لار را روان دی. صوفي وایي خوب کې ورغلم، مصافحه مې وکړه او عرض مې وکړ، یا رسول الله کم خوازی؟ وی پرون شپه دغه کلي کې محفلی میلاد و، یو زنانه زما محبت کې زما میلاد کې غوښه پخوله او لاس یې په اور سوځېدلی دی، د هغې زنانه بیمار پورسۍ ته راغلی یم، تپوس ته راغلی یم، د بی بی پوښتنه کوم، څومره شرافت دی. رحمت عالم سے فرمائی، مرانی فی المنام فقد را الحق فإن الشیطان لا يتمثل بیم، چاچے زا خوب کی ولیدم شک دینا کئی یقینا نمزی لیدلے ما حقانی رشتینے خوبی لیدلے دے، زکا وجدا چیزا ما پشکل اللہ رب ذوالجلال شیطان تا قدرت ندے ورکڑے چیزان متصور کے، بس دائی زلی دلے ما